السلام علیکم ملګرو، تمه ده چې دم کړی به راته تاسې ټول روغ جوړ او د صحت جامې به مو پر تن وي. ملګرو، دا دی یو ځل بیا زه احمد ضیاء د افغان ټیکنیکل ټایف چینل له طرفه ستاسې په درنه چوپړ کې له یوې خوندورې ویدیو سره حاضر شوی یم. تمه ده چې ویدیو را سره پوره وګورئ او خوند ترې واخلئ. نو ملګرو، زمونږ نننۍ ویدیو ډیره یو جالبه ویدیو ده، ډیره یو ګټوره ویدیو ده، خاص د هغه خلکو لپاره چې ډیر غریب وي او ډیر انټرنیټ کاروي. نو خاص د هغوی لپاره یو خوندور زیری دی. نو ویدیو را سره پوره وګورئ، ویدیو به نه سکیپ کوئ تر څو کوم ځای کې ستونزه را ولاړه نه شي. نو ملګرو، مخکې له دې چې ویدیو پیل کړم له تاسې څخه خواهش کوم چې زموږ افغان ټیکنیکل ټایف چینل در سره سبسکرایب کړئ او تر څنګ دغه د بیل علامه ووهئ او آل انتخاب کړئ تر څو چې موږ هره یو نوې ویدیو اپلوډ کوو تر تاسې په یوه ګنټه کې در ورسیږي. نو ملګرو، ویدیو نه اوږدوو، راځئ چې په ویدیو پیل وکړو. ملګرو، د هر څه نه مخکې تاسې ته دغه پروګرام پکار دی چې تاسو ته به زه لینک د ویدیو په ډسکرپشن کې در واچوم او تاسې به یې له هغه ځای څخه ډاونلوډ کړئ. نو راځم دغه پروګرام خلاصوم. ملګرو، کله چې تاسې دغه پروګرام را ډاونلوډ کړ له پلی سټور څخه، نو تاسو به دغه پروګرام خلاص کړئ. کله مو چې خلاص کړ نو په لومړي سر کې له تاسې څخه اکاونټ غواړي یا خپل ایمیل، هر ایمیل چې لرئ هغه به تاسې ورکړئ او اکاونټ به ستاسې پرانیزل شي. نو ملګرو، ډیر یو خوندور، ډیر یو زبردست او اطمیناني پروګرام دی. ډیر په کمې خوارۍ باندې تاسو ته پیسې یعنی ډالر درکوي. نو تاسو ته به زه د دغې پروګرام طریقه در وښیم چې څنګه دغه پروګرام وکاروو. نو ویدیو نه اوږدوم، را به شي تاسې په لومړي سر کې لیکلي اکاونټ انفارمیشن، په دغه به تاسې کلیک وکړئ. دغه کې هیڅ څه هم نشته، دغه کې به تاسې ګوتې نه وهئ. ورپسې دویم دی ډایلی چیک ان. ملګرو، دغه ورځنۍ ډالۍ ده چې تاسې به دلته کلیک کوئ په دغې ډایلی چیک ان. کله مو چې په ده کلیک وکړ نو تاسې ته وخت درکوي. ګورئ ملګرو، ما دغه ډالۍ اخیستې ده. تاسې چې کله په دغې کلیک وکړ نو تاسې به دغه بره په راسته لاس کې دغه علامه نه ده، دغه به تاسې ووهئ یعنې کلیک به پرې وکړئ تر څو هغه کوینز تاسې ته جمع شي. نو ملګرو، تاسې به بیا لاندې راسئ، فیوټریټ آفر، دغه هم آفرې دي یعنې وړاندیزونه دي، دغه به هم تاسې ګورئ. تاسو ته اعلانات دي، دغه اعلانات به ګورئ په مکمله توګه. نو دغه که ګورئ هم نو دغلته د جمع علامه ده، دغه به تاسې ووهئ، راستن ترې ووځئ. او په دې بل هغه کې واچ الټیمیټډ ویدیو میکسیمم، دغه هم ویدیوګانې دي. د ویدیو په لیدلو هم تاسې ته کوینز درکوي او لاندې نور هم اپشنونه دي. تاسې چې کله دغه خلاص کړ نو تاسې خپله پرې پوهیږئ. نو په اخر سر کې دلته هم دغه وړاندیز ده چې دغه 3 ساعته بعد تاسې ته جایزه درکوي، دغه به هم تاسې خلاصوئ. نور دغه ستاسې خپل بخت دی. ګیټ نیکسټ ټری سکرچ کارټ، په دغه به تاسې کلیک وکړئ. کله مو چې کلیک وکړ نو دغه وړاندیزونه دي، په دې لومړي به کلیک وکړئ، بیا به په دغه باندې دغه ګوته راکش کړئ دغسې. نو هېڅ شی هم ماته راونه وتل، بیا به په دې کلیک کړئ. ملګرو، دغه ستاسې بخت دی، ډیر کوینز په دغه کې را اوړي یعنې راوځي. په دغه به هم کلیک وکړئ. نو زیاتره وخت ډیری چانس ورکوي په دغه پروګرام یعنې په دغه برخه.
نو ملګرو دغلته هم اعلان راځي، دغه به تاسې کینسل کړئ، بیرته به راوځئ. ملګرو ډېر کوینس چې ورکوي هغه چې دی ریفرل کوډ دی، یعنې تاسې چې کله 32 نفره پوره کړل نو تاسې ته به کله مو چې 32 کسه پوره کړل تاسې به 32 کسانه پوره کوئ، د دغه ریفرل کوډ د لارې به تاسې هغوی انوایټ کوئ دغې پروګرام ته. نو تاسې ته د هر یو کس لپاره 80 کوینز درکوي چې یعنې په ډېرو کمو کوینز باندې تاسې $15 ترلاسه کولی شئ، یعنې هغه 32 کسان چې ما یاد کړل. نو دغلته لیکلي 2500 کوینز نیډ، دغه وایي چې 2500 کوینز چې تاسې پوره کړل، تاسې یعنې 2500 کوینز ته اړتیا لرئ تر څو $15 خپل پیک پال ته واستوئ. بیا دغلته 15 دي چې دغه په 15000 کوینز ته اړول کیږي، او لاندې بیا $100 دي چې دغه په 1400 وبخئ ملګرو 14200. نو تاسې ته په 14200 کوینزو $100 درکوي چې دغه بیخي کم کوینز دي. یعنې تاسې کولی شئ چې د ریفرل کوډ په واسطه تاسې دغه کوینز پوره کړئ، او همدغه آفرې دي او ستاسې دغلته کار دی دغه به هم کوئ. نو ملګرو اوس راځو ډېر چې مهمه دی هغه ریفرل کوډ دی، څنګه کولی شو چې خپل ریفرل کوډ پیدا کړو. نو دغلته به انوایټډ فرینډز دغلته به راسئ، دلته لیکلي کاپي کوډ. کاپي کوډ دغه چې تاسې ووهه ستاسې لینک کاپي کیږي، تاسې به دغه لینک اخلئ. نو دغلته ملګرو ستاسې انوایټ کوډ دی، دغلته ګورئ ملګرو دغه ستاسې ریفرل کوډ دی چې دغه به تاسې رااخلئ، او ملګرو ته به ملګري به مو چې کله دا اکاونټ خلاص کړ نو دغه ځای د ملګرو زه به تاسې ته خپل ریفرل کوډ په ډسکرپشن کې واچوم، او تاسې اوس مهال ریفرل کوډ د سکرین له مخې هم ګورئ. دغه کوډ به تاسې دلته واچوئ نو تاسې ته هم 80 کوینز درکوي او ما ته هم 80 کوینز راځي. نو ملګرو کله چې دغه ملګرو ډېر یو خوندور ریفرل کوډ دی، کله چې تاسې نور ملګري را دعوت کوئ، هغوی چې نور ملګري را دعوت کوي نو تاسې ته هم ګټه رسیږي، یعنې تاسې ته هم کوینز درځي. څومره چې ملګري نور ملګري را دعوت کوي تاسې ته یې ګټه رسیږي. نو ملګرو دغه ډېر اړین اپشن دی، دغه ریفرل کوډ به تاسې له یاده نه وباسئ. ملګرو که تاسې هېڅ کار ونه کړئ دلته یوازې ریفرل کوډ څخه ګټه واخلئ، ملګري ومومئ، ملګري وموندئ، را دعوت یې کړئ، نو انشاءالله په ډېر کم وخت کې تاسې ډېرې پیسې ګټلی شئ. ملګرو دا وه زموږ نننۍ ویډیو. تر بیا چې زه احمد ضیا زیار ستاسې په درانه چوپړ کې د افغان ټیکنیکل ټایپس چینل له طرفه له یوې نوې ویډیو سره حاضریږم. تر هغې مو په پاک رب سپارم. ښاد آباد او بریالي اوسئ د یو سوکاله او سرلوړي افغانستان په هیله. تل دې وي افغانستان.